بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم. شاعر پاڼه ده یو کم 900 کتاب دی لټون. پر چې د شهباز لري او سترګې د عقاب، زړه پوست د بلبل خوږې خبرې د خارو. پر چې د شهباز لري نو شهباز ډیر اوچت پرواز کولی شي، ډیر دنګ تلی شي. په دې وجه د شاعر سوچ او فکر د هغه تخیل هم ډیر اوچت تلی شي لکه د شهباز. نو ځکه یې والا د شهباز سره تشبیه ورکړه. او سترګې د عقاب، نو څنګه چې عقاب ډیر تیز نظر لري او ډیر د فاصلې نه ډیر باریک باریک څیزونه ویني، دغه شان د شاعر نظر هم د انسان د فطرت، د خپلې معاشرې او د کائنات د حسن ډیر باریکه باریکه خبرې ویني. نو ځکه یې ورته سترګې د عقاب وي. زړه پوست د بلبل، نو د بلبل زړه پوست ځکه چې یو خو بلبل یي وړوکی او بل دا چې هغه محبت کوي د ګل سره. نو د بلبل په زړه کې محبت یي، په دې وجه باندې د شاعر په زړه کې محبت یي. نو د بلبل د زړه سره یې ورله تشبیه ورکړه. خوږې خبرې د خارو، نو خارو ښکلي خبرې کوي او شاعر هم ښکلي خبرې کوي. سر ډک د خوبونو لکه مینه د قارون، سترګې مینه ناکې مستې سترګې د مجنون. نو سر ډک د خوبونو، د شاعر په سر کې په مزغو کې خوبونه یې، بېشبها خوبونه، رنګارنګ قسمه قسم خوبونه، کوم چې د شاعر خوبونه یې. لکه مینه د قارون ورته ځکه وایي لکه څنګه چې قارون د خزانو سره مینه وه، هغه به خزانې او سره زر جمع کول، غټې غټې خزانې به یې جمع کولې. دغه شان دا شاعر هم د خوبونو خزانې جمع کوي. او سترګې مینه ناکې ځکه چې په زړه کې مینه یې، نو مینه یې سترګو ته راغلي. مستې سترګې د مجنون، او د مجنون په شانې سترګې مستې ځکه چې مجنون به هم مینه کول او شاعر هم مینه کوي. چل د سامري او پاکې ګوتې د موسی علیه السلام، تور د غم صلیب په سپینولو د عیسی. چل د سامري، نو سامري خو هغه جادوګر و کوم چې د موسی علیه السلام په وخت کې هغه د سرو زرو هغه سخی جوړ کړو. نو سامري جادوګر ډیر چلناک و، هغه ډیر په چل باندې هغه سخی د سرو زرو جوړ کړو. هغه یو کاریګر و، یو هنرمند و. نو دغه شان دا شاعر هم لکه څنګه چې سامري د سرو زرو سره یو چل کړو، دغه شان دا شاعر هم د لفظونو سره او د خیالاتو سره یو چل کوي. نو ځکه یې ورته چل د سامري ووی. خو او پاکې ګوتې د موسی، نو څنګه چې موسی علیه السلام مخلص او پاکو او ښه انسانو، نو دغه شان دا شاعر چې دی نو هم یو مخلص او ښه انساني، د ده ګوتې پاکي. مطلب سامري خو هغه خپله چالبازي چې وه د یو غلط کار دپاره کړې وه، خو د هغه په مقابله کې دی هم هغه شان چل کولی شي، خو ګوتې چې د دی هغه پاکي. تور د غم صلیب په سپینولو د عیسی، نو دی څه کوي؟ دی د مخلصو ملګری او د مخلصو خلکو کار کوي. ځکه چې د عیسی علیه السلام د غم صلیب تور شوی په وینو باندې په سپینولو د عیسی، دی سپینی، دی انځي پاکی. تن یې سور رباب چې د قسمت ګوتو کې هنګ وهي، خوله یې د ګونګړو یعنی د ګینګړو چې د جانان په پښو کې شړنګ وهي. نو څه کوي؟ تن یې سی سور رباب، دی په خپله یو موسیقي، ځکه چې شاعري او موسیقي ده او دی هم شاعري، دی په دغې موسیقۍ کې ورکي، خوشحاله پکې. نو تن یې سور ربابي چې د قسمت ګوتو کې هنګ وهي، او قسمت چې د ده سره څه کوي، دی په خپله شاعرۍ کې خپل هغه ساز چې دی هغه په شاعرۍ کې پیش کوي. بیا خوله یې د ګینګړو چې د جانان په پښو کې شړنګ وهي، او کله چې دی خبرې کوي
د خولې نه د ګینګړو په شان موسیقي راوځي او په هغې کې دی خپل جانان چې دی هغه ستایي. دی د ګوتې پورته کړي نامه دې د یار ولیکي، څه چې قلم نه لیکي هغه د خمار ولیکي. نو دی چې ګوتې پورته کړي او د یار نوم ولیکي نو هغه په اصل کې قلم نه لیکلی، بلکې هغه د ده په زړه کې چې کوم د عشق و محبت هغه خماري د یار سره دا هغې چې دی هغې رقم کړی هغې لیکلی. بهترین نظم دی جي، ماشاءالله ډیر بهترین نظم دی. الله پاک دی غنی خان له په جنت الفردوس کې اعلی مقام ورکړي. آمین. والسلام.